هیوادوالو سلام ستړي مسې وختم په خیر خوای دو کې ټول وروغ جوړ خوشاله سو کال او رسمن په خوشاله قراره او آرامي سره پاتره سوالي ان شاء الله چې لشپاګونه تر بوجو پر بدل مر ماخم خبرونه لیدون کې زموږ خبرونه لشپاګونه تر بوجو پر درته نشتي تاسو کولای شئ زموږ خبرونه وګورئ او زموږ د خبرونه مطالب ملمانه او همداسې کوم جالب موضوعات دي هغه تاسو ووري ورن خوند واخلي زموږ د شرحمت خبر دي زموږ د ملمنو خبر دي همداسې هغه همکاران چې زموږ لیدونکو را سره کړی دي په خبرونه کې د سلاندو انزورونه را لګلي یا داسې کوم موضوعات دی را لګي جالب موږ په غوښمنه خبرې کوو په خبرونه کې تاسو د غوښتو لیدونکو اوریدونکو او سیګې زموږ خبرونه تر پای پورې جالب ده چې کډیر خمیرمانه را سره دي په خبرونه کې د غوښ خبرې اترې ووري نو وختونه یو ګورې چې نو وختونه لري او همداسې شیر احمد درته اشپزي کوي ګورې چې احمد شپ تیاری څنګه تیاری تاسو په خپل کورونه کې تیار کړئ ځکه د ژمي موسم دا تکراری خوړل خوړه تیارول او په خول تبان دا بیا ستونزه راولاړې تاسو زړونه وهي شیر احمد درته ما خوړه په لږ څه ځانګړې طریقې سره تیاری شیر احمد ستړی مسې څنګه ډیره زیاته مننه فرشته جانې سلامونه تاسو ته ولیدونکو ته وړاندې کوو خدای دې وکړي جوړ روغ او سلامت اوسېږئ دا خوړو زیاتره کوروک تیاریږي بوراني د تور بانجانو چې زیر خوندور خوړې دي او لمن دې مچې لیدونکو هم تیار کړي غلو ملمنو هم خوښ شي بالکل ډیر ښه خوړه دي موږ تاسو اکثر وخت په کورونو کې تیارو د اکثر خلک هغه کسان چې د وینې غوړ لري هغه نسی کولای خوري کنه شه رحمت بله بله زکه دا د خوړې دي چې طبعا غوړو کې سرکېږي هغه کسان چې د وینې غوړ لري هغه د نو د خوړو نه باید پرېږي کنه تنه د خوړو نه اکثر هغه خوړې چې مثلا ډیر غوړ دی او دی پوي چې مثلا کله خورو زموږ صحت ته تاوان کوي نو کوشش کوي چې هغه خوړو نه لږ ځان لري وساتي او په کل کې د غوړیو ډیر استفاده طبعا ډیر زیات استونځي راولاړي ډیر خو کله نه کله خوړلې بیا مثلا د خوړو لکه شرامات تیاری دی او کله کله تیاری دی په خېدی بیا خېدی تاسو لپاره چې کور کې تیار کړئ کرشن احمد هم داسې د زغ ورځې په مخکې دینه چې خوړو باندې را شو فرشته جانې هغه ورځې کور ته کور نه روانم دفتر خواته راته وایي چې په دفتر کې به ستاسو څونه تنخواه وي ما له یو څو روپۍ دي غریبي د نو کېږي یو شل زره اتلس زره روپۍ راته کېږي د کور خرڅ کېږي وایي چې نه تاسو دروغ وایې دا دې وغه دي او نور داسې مسایل یا دې لکه منفی اړخونه کنه موږ تاسو ټول چې چیرته کار کوو موږ لکه فرشته خور چې موږ سره دا موږ دلته یو کار کوو دا ټول لکه یو فامیل غوندې یو او داسې ځینې انسانان خدای مکه ځینې انسانان البته ډیر منفی فکرونه لري موږ کله چې فرشته خور سره خاند ما البته دا د پاره دی چې تاسو په شونډو باندې څو شی به مسکار شي ځینې زه ټوک کوم د پخلی برخې نه راځم یو مون خو نشو ویلای چې مونږه کومیډی کوو یا سلیما خو هغه نقش کې ځان اچو تاسو خندول د پاره نو دی د پاره مونږه دا کار کوو دا خدای مکه کوم مشکل نه دی کله کله فرشتي خور ته زوای ما چې د ښکاله نه یا د ښکاله نه ځکه د جنکیان چې ډیر جګر خونه کیږي یا مثلا په کور کې کار نشي کولای دا زموږه د هغه د یو کور کې چې څومره مینه او محبت یې خپل مېسک ډیر ښه غږیږي خپل کورنۍ سره ډیر ښه غږیږي او بل ته پېښانی کې تروازه ونی سم فرشتي ته د ماته ونی سدینه پوښي چې مونږه سره ښه نه یو او کله چې مونږ خندا غږیږي او خوشحالي کوو او خبرونه کې ستاسو لپاره خبري اترې لرو مختلفه موضوعګانو باندې فرشته خور غږیږي داسې ملمانه راځي نو دا ټول ستاسو لپاره دي بالکل زموږ هله دادا زما د شیر احمد په کل کې هغه کسان چې په رسنیو کې کار کوي بخصوص نجونې یعنی باور کوي شیر احمد اتا ته وایم او لیدونکو ته مغاړم یادونه کوم یعنی لکه څومره ستونزو سره نجونې راځي مخصوصا نجونې چې په ټلویزیونونو کې کار کوي په رسنیو کې کار کوي څومره ستونزو سره دوی راځي کار کوي په دې فعلي شرایطو کې مناسب خدا نه ده چې مثلا څوک ورته غلط قضاوتو کې دوی پاکل باندې کنه مثلا موږ او تاسو ډیر سیات وینو کوم انجینې چې پرسنې کې کار کوي الګ څه مشوره چيري دي په کل کې دغه پاک لمانې خلک ډیر زیات ناسم قضاوت کوي ځینې کسان فیسبوکونه ورته جوړي ځینې لیکنې کوي دغه په نوم باندې فیسبوکونه جوړي دا ډیر غلط کار ده د چا پاک لمانې داسې غلط قضاوت مکوې ترغو پر تاسو مکمل شناخت ورنې درلودلې ځینې توتی دي ځینې خبرې دي یعنی دروغ دي شایعات دي چې خبرې کوي او شا پاک لمانې او څوک چې لکه
مشهورې نو تاسو فکر مکوئ چې هغه ټول حقيقي دي موږ او تاسو ټول یو شخصي ژوند هم لرو د خپل رسمي ژوند سره سره تاوان لکه څنګه چې تاسو په کورونو کې ستونزې لرئ مشکلات لرئ همداسې کوم نور کسان چې دي کوم چې تاسو یې په اړه داسې کسان داسې غلط خبرې کوي هغوی هم په خپل کورونو کې ستونزې لري مشکلات لري او هیڅ انسان به خطا نه ده مونږ د دې دا خبر بنه کو چې مثلا پغو کسانو نیوکه مکو یادات تاسو د غوی منفی کوم پاینټونه چې دی هغه مورته وای د هغه یادونه کوي خو زموږ استاد پټول نک شه رحمت د نیوکه طریقه چې د ډیره غلطه ده ډیره زیات هم ده ډیره غلطه هم ده مثلا یو څوک ورچا باندې نیوکه کوي مخکې لدی چې دغه مشکل ورته وي اول خو یو لاس نه کنځلي ورته لیکي یا کنځلي ورته کوي روز د غیر چې کنځلي ورته وکړي بیا اصلي موضوع ورنه پاتې دی هغه نور مشکلات کوم دي مثلا هر انسان مشکلات لري خپلایونه لري کنه دا ډیر غلط کار ته تاسو یې کوي وس فرشته خور په خبرونه کې ده هر ورځ خبرونه لري یا ورځ خدای مکا څه مشکل ورته نه غلله په ځای کې زموږ بل همکار کیناسته یا ورځ دوه ورځې لپاره څه دي مشکل فکیږي فرشته خور ته سل زنګ راځي نن په خبرونه کې نه وي دا ولې نه وي د زین دوستان د سدي چی غلط هغه اخلي کته مثلا په خبرونه کې وته زنګ ورته ول چې دغه موضوع ته انتخاب کړي و ډیر خو دا وغه وکنه تشویق د پاره کله چې به ورځونو سی به د شل زنګ راځي دا زوای م چې زین دوستان زموږ شته دي چې هغه د خدای مکه د دې لپاره چې خپه وي کوم مشکل ورته پیدا نه یغه د لپاره ځینې په 50% نور چې دی هغه د غلط مفکوره باندې زنګ وایي چې د ولت نه یاده سي دغه ستې او زه دا وایم چې خدای مکه دوستان چې زموږه مشه وخت د خپل دوست په زید خالق دو باندې خپه کیږي هغه موږ نه خي او هغه کسان چې هغه د منفي خبره تری لري ځان سره هغه یو غلط لیکنه مونږ په پیوګه هغه کسان چې سید بالکل هغه کسان خپل ځان پیژني او تاسو مزي او مونږ تاسو نه خبر ته شه په خبرې په چا تاثیر نه کوي نه په فکر کوم چې په روحي هغه ځو کې خودیا سي خپل ځان پازابي تاسو ښه خبرو ته براش او بالکل چی په نو فرشته جان نن البته تور بنجر مې د کل تیار کړی کور کې کنه بالکل کله کله هغه وګه وای ډیر په سختۍ تسبینه حزه بي خيو گسمينه نو شي رحمت اس نو راځو او دا ما ته ساتل چې ته به سپينه او تور باندې چې دي یو کیلومتر هغه سیس پین کړي مې رومیان شپږ دانه په کارول کیږي ګشنی مرچا کړتیا کدار او وګل اکثر زیاته په کې کارو چا کی کې مې چول کیږي خپل تور باندې لواب کې چکا 300 ګرامه روب دوه قشقه او څنګه لګزر تور مرچک چار مساله او زرچوبه پکې کارول کیږي نو مړی چې د غوړ به مونږه لګزر زیاته چې تور بنجر به سره کوو لګزر زیات به سره کوو تر څو خده دی هغه غوړی به وچی دا به بل ظرف کچو دا رومیان نو ګشنیز نه مرچک نه دینه به ورته لواب جوړو بسیر به بیا چې په اخر کې به چکاچ بیخي سید شیر احمد ډیر خدای ته د غوړ تیار کړي دن کوم کله ستاري کې وسم دلن شاندامي وخت زو ګلاس چای رات تیار او مو تاسو هم د مو اخلي لیدونکو بیا مستری مسې په خیر غلی خبرونه ته او منن لدی چې د لمر مقام لیدونکو ما سره په استودیو کې ډیر درون شخصیت ډیر پو انسان او هغه کس چې ویناوي او لیکنی واقعیت ویلو او ریدلو وردی سالار خادم لیکوال را سره د خبرونه کې دوی علاوه په لیکوالۍ ژباړون کوي هم د انشباړي هم کوي ستړي مسې په خیر غلی خبرونه ته ډیر مننه په خیر وسې سلام تاسو ته او تاسو ټول تخنیکی بورډ او ټول قدرمن هوادوالو ته بخیر وسې ډیر ورنه کوم خادم سه وخت څنګه تیریږي روزګار څنګه ده الحمدلله الله تعالی دې په وطن کې 1600 کالي او اقتصادي بسینه راولي بالکل امید لرو چې خیر زراتلونکي دي امید بالکل خیر زراتلونکي دي ان شاء الله موږ مرتب تمه یو هيڅوی دي خدای دې نورم خې نور دې خدای خې بالکل خادم سه راز تاسو لیکوالۍ ته د څه پاکلم لیکنی کړي څومره کتابونه لیکلي دي د دې پاکل راتوي ډیره من غلی فرشتي خیر وسې کور مو ودان ما تقریبا د لیکوالۍ پهل سبان د شپک کال وړاندې تر ډیر بریده پوری لیکوالۍ د فکر ترجمانی وي د فکر محصول وي زما د فکر محصول دا و چې په ټولنه کې مې نیمګړتیاوي درکړې وي او اړتیاوي مې درکړې وي چې څه ته باید لیکل وشي اصلا په غربي نړۍ کې چې کله کتاب لیکل کیږي تر ډیره بریده پورې دا غوي تلاش دی چې خلک څه ضرورت لري د وګړو جدي او مهمه اړتیاوي څه دي نو لغین وروسته به لیکوال را پسیږي او د قلم له نو کې سو توري د کتاب پر مخ او د ورق پر مخ لیکي او خلکو ته احساس یعنی باید ولدي او لیکوال څه درک کیږي مهمه ده ډیره مهمه ده مالیکوالي د انګلیسي برخه نه شروع کړه پا
په ټولنه کې ما تر ډیره بریده پورې دا احساسول چې په یویشتمه پیړۍ کې د پرمختګ ژبه د ډیرو هیوادونو دپاره هغه د انګلیسي ژبه وه. بالاخره په دې برخه کې ما تدریس هم وکړو. د تدریس نه وروسته مې په یو محلي رسنۍ کې د انګلیسي برنامه وچلوله چې خلکو ته مې د انګلیسي درس ورکول په خپلو کورونو کې. له هغه وروسته دریم قدم کې ما د لیکوالۍ ته فکر وکړو چې زه باید داسې یو کتاب ولیکم چې په مارکیټ کې د نورو کتابونو څخه متفاوت اوسي، اسانه وي او خلکو ته هم اسانه وي، ارزانه وي او لوستل هم یو ځانګړی سبق سره جوخت لري. بله، همداسې وشو. ما یو کتاب بیا ولیکلو د انګلیسي په نهه نوي ورځو کې زده کړي. انګلیسي ژبه ده او دا کلونو ته اړتیا لري چې زده شي. نو خلکو ته پوښتنه پیدا کېږي چې په درې میاشتو او لس ورځو یا نهه ورځو کې ته څنګه خلکو ته انګلیسي ښیې؟ بالکل، نوم یې کنه ځکه ډېر هغه ده کره مثلا جذابه ده. بله، انګلیسي په نهه نوي ورځو کې زده کړي. هغلي فرشتې دا کتاب چې کله چاپ شلو مارکیټ ته ووتو نو په یو اونۍ کې پای ته ورسېدو. یعنی زر کتابه خرڅ شلو. ما ته د دې روحیه او راوبخله چې زه باید نور کار هم وکړم او د جرأت یې راکړو. بالاخره ما په دې برخه کې ډېر کار وکړو. یعنی خلکو خوښ کړه؟ خلکو خوښ کړو. بله، نو تقریبا دا 15 چاپ ته د یو نیم کال په ترڅ کې ورسېدو. 15,000 کسانو دا کتاب ولوستلو. ډېر. نو موږ په یو افغاني ټولنه کې چې د ګڼو بدمرغیو سره مخامخ یو، او ما ته دا جرأت راکړ چې خلک دومره د لوست سره مینه لري، نو لیکل مې په انګلیسي کې ډېر نورم کړ. لیکل مې وکړه، ژباړه مې وکړه. له هغې نه وروسته بیا په درې څلورم قدم کې هغلي فرشتې تر ډېره بریده پورې زما پام د وینا او د جرأت برخې ته واوښتو. ډېر ښه. چې تر ډېره بریده زده کوونکي، محصلان او په ادارو او په شرکتونو کې کارمندان له دې نه ډېر سر ټکوي چې موږ څنګه وکولی شو ښه ویناوال شو، یا دا خپله خبره د خپل مسیج څنګه په سم ډول انتقال کړو. نو یو کتاب و چې هاو ټو سپیک په نوم باندې، بیا ما دا کتاب ته نوم وټاکلو بریالی ویناوال. ډېر ښه. نو هغه کتاب چاپ شو، په وینا کې مې ژباړه وکړله. ژباړه مې د هغه کتاب نه شروع شوه، او د لیکوالۍ په اړه هرڅه کې مې ډېره لیکوالۍ په انګلیسي کې کړې ده. ښه، ډېر ښه. کتابونه مې ترتیب کړي، تقریبا ټول شمېرې 16 ته رسېږي، چې په هغه کې تر ټولو مخکښ کتاب چې دی هغه انګلیسي په نهه نوي ورځو کې زده کړي. کراسو دې تاسو په خپل خبرو کې دا نو کړه خدم سي وای، تاسو د یو ښه وایاندوی لپاره کتابونه لیکلي، څنګه څوک ښه وینا وکړي او داسې د جرأت لپاره څنګه څوک مثلا یو څوک د ډېرې زیاتې وړتیاوې لري، ډېر ښه استعداد لري خو جرأت نه لري، نسي کولی هغه نورو ته نمایان کړي. راځو اول په استعداد، په جرأت باندې، چې جرأت څنګه یو شی ده، څنګه یې د یو چا په وجود کې هغه ته پرورش ورکو یا دا چې هغه ډېر کړو. دا ډېر یو پراخه موضوع ده. په دې معنی حتی په غرب کې کتابونه لیکل شوي دي، په اسلامي نړۍ کې پرې کتابونه لیکل شوي دي. اصلا د جرأت مبحث چې دی، دا په خپل ځان کې نور ډېر مباحث لري. مثلا ولې موږ بې جرأت یو؟ اول باید دا بحث چې موږ ولې بې جرأت یو، فاکتورونه باید پیدا شي، علتونه. کله چې علتونه تشخیص شو، له هغه وروسته بې حل لارې خپله موندل کېږي. مثلا ډېر کله زموږ د بې جرأتۍ ستر لامل د کوچنیوالي پړاو وي. موږ په ماشومتوب کې یا تحقیر شوي یو، یا ځپل شوي یو، یا خبره تکول شوي یو، یا کورنۍ تاوتریخواله له دې لامل شوی ده چې موږ بې جرأته مخته شو. ډېر کله مثلا کېدای شي موږ تحقیر نه شو، مګر د کورنۍ د غړو په منځ کې یو ډول بدوالې، زلبدي، خوابدي موجوده وي. دا هم د دې لامل کېږي چې موږ په جرأت باندې منفي تاثیر وکړي. نور لا عوامل هم شته دي. تر ډېره بریده په هیواد کې چې کله جګړه وي، دا غي غيزي په ټولنه مي او په ټولنه کې به کورنۍ شامل وي. جګړه هم خپل تاثیر لري په غټو غټو موضوعاتو کې، په جرأت باندې. کله چې فاکتورونه تشخیص شو، غلي فرشته بیا غینه ورسته مو کولای شو چې هغه ته حل لري عمومو. جرأت ارسي نه ده چې ستا والد سب دي با جرأت وغږیږي او ته زوی ته هم ته باید با جرأت وغږیږي. یا کورنۍ کې کوم غړی ده هغه ډیر مخکخ دي، خو ویناوال دي، فصیحه ژبه لري، سرګند غږیږي او د ډیرو خلکو مخ کې غږیږي. کسبي خدای یعنی؟ بله، کسبي دی. ام دې دوه مرخته زو ستلم. جرأت ارسي نه دی، بلکې کسبي دی. کسب کیږي. اغه په دې سره چې تاسو د جرأت په اړه مطالعه وکړي، د جرأت په اړه ورکشاپونه تعقیب کړي، سیمینارونه تعقیب کړي، لن محالي کورسونه دي، وس خمر غچ په ډیرو خونیزو مراکزو کې د جرأت لپاره 15 ورځېنی یو مشني برنامه شته، د هتا شپږ مشني برنامه دي، د جرأت د زده کول او د جرأت د پیوړی کول لپاره. ور سره جوخت کتابونه ډیر زیات لیکل شوی دي. موږ باید هغه ډایریکشنز فالو کو، هغه کوم لارخونې چې موږ ته کیږي هغه باید تعقیب کو. یو څه ډیر مهم ده وکه کنه تاسو خبر میمنی ولا خدم سي نظام په نظر عملی اقدام کول هم ډیر زیات فکر کوم ورته مهم دي. مثلا ک یو څوک دا تاسو د ورکشاپ یادونه وکړه، هغه تعقیب یاد کتابونه وای کنه کاغذتون سره. مثلا څوک دی یو مجلس کې خبر نه سي کولای، څوک دی لو چې نه ویریږي کنه هغه کم جوړ تکړه خدای سره مخامخ دي. مثلا
هغه ستونزه یا هغه ډارې چې دا غله مانځه ځي نور بیا په دوم په درېیم سل باندې دی کولی سي په ډېر راحتي سره کړی هغه هغه سي هغه مشکل سره مخامخ سي داسې مشکل بوخي مکمل له منځه ځي. سلام که زه یو مثال ورکړم ډېرو بخې خبر مې مېږي هیله کوم مهربان شي. یو څوک د موږ سره خبرونه کوي که مېلمه کېږي د مثال په شکل سره وایم که په اول ځل راځي ټول نه ځینې مېلمانه ټول نه مثلا د پجرا سره خبر نس کوله یا غڅې ته پزړې دی غڅ سم نسی ویلای کنه په دوم ځل چې کله راځي نسبتاً هکې په دریم ځل چې کله راځي بیخي هغه دومره خې خبرې کوي چې واقعا ټول خلک یو یو ډیر مینوال پیدا کوي په دې شکل سره کېدای شي خسي یعنی یعنی ستا د خبر بیخي روغه د صحت هم لري تر ډیره بریده پوری کله چې تیوري موږ وایو مې مجبوري پریکټیکل ته داخل شو پریکټیکل همداري ته په غونډه کې کډون کې تب رسنیو ته ورزي تب مباحث ساری خو تیوري ز کړي رمه مهمه ده چې تکله په علمي مباحث پوه نشي به تنه شي کولای چې په ټوله معنا معیاري په ټول پورا موازنه خبرې وکي ان ته باجرات وغږیږي مګر هغه څه چې تا ویل دي هغه ندرس دي یا تر ډیره بریده پورې هغه څه چې تقاضا وغږ نه ده پوره کړی علمیت دلته په ګټه خوري مثلا تاسو وکول شي چې په دې پوه شي سټیج ته باید څنګه ودرېږي لیدونکو ته باید څنګه وګوري زه پر خبرونه کې اغلی فرشتې سره ملمایم زه باید تر کومه بریده پورې کیمرا فوکس کم تر کومه بریده پورې باید فرشته راولم په سترګو کې تماس کې وسره باید کوم خبرو کې جریان پیدا کم هنداغه مباحث دي چې موږ باید رو رو سټپ بای سټپ تدریج موږ په جرأت کې جوړیږو د جرأت په اړه یو غربي عالم دی ډیکسن هغه وایي چې تاسو هیڅ کله په دې باندې اندېښنه مه کوئ دا ډار مل لري چې یوازې په دنیا کې زه به جرأت یم هر څوک په خپل ذات کې په خپل مسلک کې ترې بریده پورې ډار لري او دا ډار د دې لامل کېږي چې د انسان په جرأت منفي تاثیر وکړي نو بحث دا دی د جرأت موضوع کسبي ده کسب کېږي زده کېږي او بالاخره یو ورځ به د خپل تیر خبرونو کیسو غونډو پسې یو ډول حیران بسې چې دا د زوم هېڅ امکان نه لري زه اوس څومره با جرأت غږېږم دغه زه خادم هم له هغه ډلې یم هغه ټایپ د خلکو نه یم دار ملرول چې اخلي فرشتي غوندې یو مېرمن سره دی وینجلی سره دی او کمکار سره څنګه زه پاس وکم څنګه زه خبرې وکم څه به کیږي څه به نه کیږي مګر نن لګې م د دې لته دی چې جرأت ته مې ټټر وهلو او اراده مې وکړه او زده کړه مې وکړه په لخر نن نتیجه هم ده بالکل ډیر ښه ده د دې کتاب پاک لسته تاسو لیکلای تاسو ما تر کوي بخې خدمت سپ د دې کتاب پاک معلومات را تر کوي د دې ته هدیه مې ډالې دې ویزه ډیر زه ته مننه کوم خدای دې چې انګلیسي دې نورم غني کی ان شاء الله چې زه په ډیر مینه سره ولولم د دې کتاب پاک باندې موږ ته معلومات را کوي یعنی سره رقم جملې دې پکې لغاتونه دې پکې څنګه لیکلای ده بله اغلی فرشتي دې کتاب نوم انګلیسي په نه نه ورځو کې زده کی او ما تقریبا په رښتیا څه کولای سي نه نه ورځو کې زده کی انده پښتنه ده خلکو ده چې دا به څنګه زده کو د دې د لیکلو تر ټولو عجیب انداز دار چې ما دا ټول انګلیسي یا د انګلیسي غټه برخه په ورځو تقسیم کړی ده نه نه ورځو می درسونه راخستې دي په هر ورځ کې د انګلیسي لغاتونه دي جملې دي اصطلاحات دي کورنۍ وظیفې په کې ورکړې دي به ته می پریکټیس د پر زده کوونکو ځان سره مصرف کړی دي په کتاب کې همدارنګه د زینو لغاتونو په پښتو تلفظ لیکل شوی دی مثلا زوایم چې بوک کتاب وود ته ما ولې ده بی بی واو کاف دا مې مرتل کلی او معنا یې مرتل کلی کتاب ډیر ښه همدارنګه دا کتاب یوازې غیر فرشته دي خلکو لپاره نه ده چې انګلیسي له صفر نه شروع کی دا دغه خلکو لپاره هم ده چې انګلیسي تقریبا 50% یاد دي مثلا هغه دی لاول ورځ نه شروع نکي هغه دی راشي د 50 ورځ نه شروع کی ځکه نه نه ورځ دي یو څوک د انګلیسي 50 اصل نه قوی ده هغه د اتیاوم ورځ نه شروع کی الته انګلیسی په څومره ورځ ډیریږي په مغومره کچه درسونه قوی کیږي که اراده برده باید په خشي وخت باید د ډیر ورکی نو زما سپارښتنه ده ده کچه ته پرختیم د خلک غوړ انګلیسی زده کی هوادوال په ځنګل لو زده کوونکو محصلان دوی مجبور دي چې د درسونه ورځ تر بلې فالو کی که دوی یو ورځ قضایي کینو معنا سل ورځی که دوه ورځې غیرازي کې یو سل یو ورځ نو که شل ورځې غیرازي کې درسونه به مسه وګدي او که نه نه ورځې هر ورځ تعقیب کی نو اخر کې بخپل ځان د قناعت ورکه چې پرختم انګلیسي په نه نه ورځې کې زده کی بالکل یو خبر دا خدم صاحب موږ درې کټګوري خلک لرو یا هغه کسان چې ذکر کوي هغه کسان چې ډیر زیات لایق دي ډیر زر زده کوي هغه کسان چې متوسط زده کوي هغه کسان چې مثلا ضعیف دي نو هغه کسان چې ضعیف دي نصیف خو نو صورت ولې انت چې شاید دوی خپل ورته پام نه کوي دا چې نه غوړي سر زده کوي بیا دوی ډیر څه نه خوري مثلا کولای شي چې مو د ورستو کې خیر کنه نه ورځو کې نه یو څه مو د ډیره پیوز دي ډیر نه خوري ان شاء الله خامخم زده کوي دا کتاب حتمنون ولې تاسو ورستای پیغام خارنه زما ورسته پیغام لیدونکو ته د بزنګر لوزه کزما برنامه ټول د زکونکو سره مې سره کار د محصولانو سره
په اوله کې زه ډیر په کله برنامه کې دا خبره کوم چې والدین باید خپل اولادونه په اسلامي اخلاق وروزي د وطن د مینې کیسې ورته وکړي تر څو په راتلونکي کې جنایتکار ډاکو غل او د دې وطن لپاره یو مفسد انسان نشي او په ځانګړي ډول زده کوونکو محصلانو لپاره تلاش وکړي چې د حالاتو نه ډیر متاثر نشي یوازې خپل زده کړو کې درسونه سبقونه میوي ځکه زموږ د راتلونکي ښه تضمین همدا سبقونه کولای شي ډیره زیاته مننه کوم چې راغلي خبرونه ته ولر ډالې نه مننه دین کوله تاسو مننه کوم لاند شاند مال رو بیا مرا کړئ لیدونکو بیا مستری مسې په خیر غلې خبرونه ته تاسو خپل خبرونه ده کولای سي راست تر پیغام تر پیغام ملتي او کې ما سره په استودیو کې ډیره قدرمنه میرمن زموږ ډیره پیاوړې خور او هغه میرمن چې د میرمنو لپاره ډیر ښه فعالیتونه تر سره کړی دي مجد لطیف هوتک را سره د دوی د میرمنو د لپاره فعالیتونه کړو د میرمنو د حقوقو فعاله ده ستړي مسې په خیر غلې خبرونه ته میرمن هوتک مننه فرشته جانی خپل سلامونه او نیکلې تقدیم کوم ستاسو لیدونکو ډېر زیاته مننه کوم څومره ښایسته پښتو خبرې کوي مننه بالکل یا دوی د لیدونکو ته واغه ډېر ښایسته پښتو وای بیا اوس د خبرونې له شروع نه مخکې ما ورته ویل ما سره به خامخا په خبرونې کې پښتو وای ځکه دا وایي که زه پښتو یم غلط نه کوم یا وایي هغه سي ښه نه راځي مننه نه ډېر پښتو وای مل ما سره خبرونې کې پښتو وای ان شاء الله کوشش کوم چې تاسو سره وایم ورځ څنګه تیریږي زما یې څنګه ده ښه ورځ ده ګزریږي میرمن هوتک د خپل فعالیتونو پاک لرات وای تاسو د میرمنو لپاره بیلابیل فعالیتونه تر سره کړی دغه پاک لرات وای څومره وخت کیږي چې د میرمنو لپاره فعالیت کوي مننه فرشته جانې زه 15 کاله کیږي چې فعال یم خو مختلف په برخو رسانه کې حقوقي فعالیت کوم او د یو اخر کې خو زمون کارونه مخ غندې نه ده ځینې مشکلات دي اوس لک مصرف یم ډېر ښه مثلا سرونه د چتنه اوس وخت کې مست تاسو 15 کاله کېږي د میرمنو فعاله یاستی څومره مرستې کړي میرمنو سره څومره د هغوی غږ تر چارواکو یا تر مسؤلینو پورې رسولی و مننه فارسی کې ځواب راکوم دایی مدت 5 سال فرشته جان صدای بسیاری از زنایی که نمیتونستن از خود دفاع بکنن رساندیم به گوش مسئولین چون در دوره قبل وزارت زنها فعال بود ما لینک مستقیم بودیم یعنی یک ارتباط داشتیم از ولایت ها که یک کمیته مشخص داشتیم از هر ولایت یک نماینده بود که من نماینده بلخ بودم مشکلات اقتصادی زنها و بعضی زنایی که میخواستن یک پیشه از خود ایجاد بکنن و سرمایه گذاری بکنن ما وقت ملاقات تنظیم میکردیم باز می آمدن در کابل امو طرح و پلان خود شریک میکردن تا ای که از طریق وزارت برشان یک زمینی سرمایه گذاری ایجاد شود در این بخش هم کار کردیم و بعض یا تر شخصا خودم استاد فن بیان بودیم که آموزشگاه هم داشتیم در این بخش ها با خانما در موارد که چطور بتانن از خود دفاع بکنن تنها این نی که یک زن برد دفتر از خود چه رقم دفاع بکنه برای یک فرد نیاز است که سخن زیبا بگوید حتی در یک مادر که در کنج خانه هست بر از اون نیاز است که سخن زیبا بگوید تا ای که اطفال خود خیلی خوب تربیه کرده بتانه بله مسئولیت ز فکر کوم یواز دانه ده چې او څوک لاړ سي په رسمي توګه دنده ترسره کړي په دفتر کې دا سو مسئولیت په ټولنه کې ز فکر کوم هغه مند چې په کورونو کې ناشتي دي هغه خويند چې غوي د زده کړې نه دي کړي دوی ټوله په یو شکل نه په یو شکل باندې مسئولیت لري په ټولنه کې دا سه احساس دي نه کې د فکر دي نه کوي چې په ټولنه کې اصلا دوی ځای نه لري د ټولنې تر ټولو لوی برخه او تر ټولو لوی سهم هم دوی لري ځکه کوم کسان چې کار کوي نن سبا په دفترونو کې دا ټول د غوي نه روز سوی دي دا ټول غوي تربیه کړی دي نو ځکه د دوی ونده په ټولنه کې واقعا د سټایل ورده د میرمنو د ستونزو پاک لرات وي غلې هوتک مثلا تاسو چې د میرمنو د حقوقو فعال یاست د میرمنو عمده ستونزې تاسو ته له هر چا بهتره ښه معلومیږي مشکلات عمومی اگر بس بکنم فرشته جان د وطن ما مشکلات خیلی زیاد است که به لحاظ سیاسی اگر بگویم وطن جنگ زده است و این تاثیر داره سر خانواده خصوصا سر طبقه ناز که باز
یک بهانه را میکنن که شرایط خوب نیست، تحصیل نکنین، شرایط خوب نیست، نمیتونین کار بکنین. بیشتری از دختر خانما یا خانمایی که عروسی کردن بعد از عروسی میخواین تحصیل بکنن، اما شوهرش اجازه نمیده چون بهانه میاره که والا ناهمنی است. و ما خصوصا در یک کمیته که فعال بودیم، پیشترم براتون عرض کردم، در سه بخش ما کار میکردیم، یکی معرف بود، یکی مشکلات خانوادگی و یکی کسایی که سرمایه‌گذاری میکردن. در این کمیته ما بیشترین از خانمایی را نزد ما میامد که او به مرحله طلاق رسیده بود که میخواستن جدا شون از شوهرشان. وقتی میرفتی مشکل پیدا میکردی، بسیار مشکل اندک سنتی یا مداخله کسای دیگه می بود که میتونستن اعضای خانواده که یا قوم مداخله میکرد که والا شرم است، والا حیب است که زن برای کار بکنه، زن برای تحصیل بکنه. یعنی هنوزم بعضی مشکلات وجود داره. اما اگر ما بیایم از لحاظ شرعی بگوییم، وقتی یک زن از خانه با آداب اسلامی بی برای حجاب اسلامی را مراعات میکنه، فکر نکنم مشکل ساز باشه. بله. و محمد زیبا که صلوات برش میفرستم فرموده که زگه واره تا گور دانش بوجه، مشخص نکرده که طبقه ناس یا ذکور. بله. امید داریم که آیست آیست اما موارد که مشکل ساز میشه، حتی باعث تبایی یک فامیل میشه، بسیار موارد هندک است. بله. از بین بره بخیر. فعالیت هایی را که فعلا خانما دارن در جامعه افغانی بدون شک کم رنگ است، ایره همه ما قبول میکنیم، به نظر شما چقدر باید کار برش صورت بگیره، چقدر باید تلاش شو به خاطرش از طرف زنا که لاقل به یک جای برسن؟ فرشته عزیز، ما در تای 18 سال خانما بسیار فعالیت کرد تا ای که حضورشان در رسانه ها زیاد شد، حضورشان در دفاتر زیاد شد. اما متاسفانه فعلا ما صفر شدیم. پس بله. زحمات ما صفر شد، حتی حضور ما را نمیپذیرند. پس به خاطر که امی مشکلات حل شوه، اگر کسایی که مسئولین این حکومت از صدای ما را مشنوه، خواهشانه ما را سم بدن، ما را سم بدن تا بعضی مشکلات که سازمان ملل یا هم کمک های جامعه جهانی سر رای ما قرار دادن، فعلا کمک های خود گرفتن، خانم ها را حمایت نمی کنن، پروژه نیز اطفال رو ایجاده حمایت نمیشه، خانم ها حمایت نمیشه. پس به خاطر که یک فاجعه انسانی رخ نده، اگر دوباره ما را بتانن سم بدن که توجه جامعه جهانی را کسب بکنیم که دوباره فعال باشیم. ما خیلی در وطن هستیم، نمی برایم، جایی نمیریم، هستیم، مبارزه میکنیم، به مبارزات خود ادامه میتیم، اما حمایت از دولت هم میخواییم. بله، انشالله تی دولتی نهادونه کم تی دی نوای حکومتی کم ده، انشالله دوی بده میرمنو وند په نظر کې نیسي، هغوی ته به د هغوی خپل سهم ورکوي، هغه که په هره برخه کې، که په نظام کې، سیاست کې، اقتصاد، هره برخه کې، ځکه دا یو ضرورت ده. اوس په ټولنه کې مثلا یو مېرمنه ستونزه لري، یو بل مېرمنه چې نه یې د هغې غږ واوري، چیرته یو نارینه کولی شي چې د هغې مشکل په صحیح شکل سره، لکه څنګه چې باید ورته رسیدګي وسي، درکې امکان نه لري چې یو نارینه یې درکې. اوس که اغلی اوتا که وګورو، یعنی مشکلات ډیر دي او له پخوانه لا ډیر سوي دي د مېرمنو لپاره. هغه مېرمنې چې په لرو پرتو سیمو کې دي، یعنی کلو کې دي، بانډو کې دي اوسېږي، او ستاسو په شان مېرمنې چې مخکې د هغوی غږونه اورېدل، هغوی ستونزو ته رسیدګي کوله، اوس تاسو خپله هم نو چونکې یو مېرمنه یې، ستونزو سره مخامخ یې، که نه د هغوی غږ به څنګه تر مسلونو رسېږي، یا داسې د هغوی مشکلاتو ته به څنګه رسیدګي کېږي ستاسې په نظر؟ والله فرشته جان، زما په نظر اوس خونه کیږي، والله داسې خپل شخصي نظر زما همدا دی چې اوس زما وظیفه همدا ده چې خپل ستونزه حل کړم او ژوند مې تر مخ ځي. یعنی اوس نه کیږي، والله داسې یو رقم همدا اوس زه افسرده یم، یو څو میاشتې کیږي، یعنی توانایي نه لرم چې هغوی سره مرسته وکړم. بله، طبعا دا ستونزې چې دي، دغه کومې ناخوالې چې دي زموږ په ټولنه کې، که سنتي رواجونه دي ډېر ناسم ځینې، او یا که داسې ستونزې دي چې اوس کې راولاړې شوي دي د انقلاب له خاطره، نو طبعا دا په ټولو باندې اثر کړی ده، د ټولو وضعیت یې خرابه کړی ده. که مېرمنې، خو بخصوص به مېرمنې ډېرې ټکول شوي دي، ځکه د مېرمنو اکثره ډېر حقوق ورنه اخیستل شوي دي،
تاسو څه تمه لرئ، هیله لرئ له فعلي حکومت نه چې د میرمنو لپاره یې ترسره کړي، تر څو دغه تاسو یادونه وکړئ د خپل ځان چې تاسو په افسردګي باندې خدای نه خسته اخته شوي؟ څه فکر کوم ستاسو په شان تاسو خو لا ښه یې، یا د مثلا ګرځئ بیرون، هر څه درته معلومیږي. ډېری داسې میرمنې دي چې په کورونو کې بند پاتې دي، حتی بیرون له کوره وتلی نه شي، د هغوی وضعیت به څنګه وي؟ د جوابت باید فرشته جان بگویم که مایت پیشتر ما گفتم مایت هم میخوایم. اگر ما آمی نداشته باشیم، اگر دولت ما پشت ما استاد نباشه، از یک آدرس مشخص ما وارد نشیم. فعلا ما آدرس های نهادایی داریم که در بخش حقوقی فعالیت میکنه و نهاد خودم هم شخصا فعال است. مگر اگر مایت نداشته باشم، اگر در سایه که ما میرم یک پروژه تطبیق میکنم، مایت عوضی خدا نداشته باشم، مایت دولت نداشته باشم، پروژه ما موفق نمیشه. بیشترین از اکثرا زنایی که فعال بودن فعلا به هر مشکلی که فعلا هستن، ما نمیتونیم ما انقلابی که صورت گرفته را بتونیم اینا را بگویم که تاثیر هزی است. خانواده اکثرا اجازه نمیده، چون وضعیت در کل تغییر کرد. خیلی از بانو است که مثل ما انوز من خوشحادتر هستم، خدا شاد نگاه میکنم به گفته شما که کسی هستم که انوزم در اجتماع هستم، حداقل به هر نوش کس ده هیچی مصروف نباشم. شاید در مشبکه ارتباطی که ما با زنها داریم از طریق انترنت و صفحات اجتماعی که داشتن در ارتباط هستیم، اما آه به جان اون خانمی که هیچ اجازه نداره از خانه برای، یعنی خیلی ها مصاب به می افسردگی شدن. بالاخره ما اگر از بس دور نرم، یک بخش اپلیکیشن از که تازه ایجاد شده کلاب هاوس، او را ایجاد کردیم که خیلی از بانوها را حد کردیم و یک مشاور حقوقی یا مشاور روان درمان هم با خود داریم که بعضا ما میریم هزو مشوره میگیریم. یعنی همه قدر توانایی هست که ما میکار انجام دادیم. و نظر به یکی گفتی خواست چی است، بازم تکرار میکنم، امایت شویم، خیر از ما را با می، اگر جاب ما مشکل داره بر ما بگویند، با اینی سبک از خانه براین، ما را دوباره سر وظیفه بسازن، کار بتن، حداقل نمیتونن در بخش های رهبری خانم ها را فعالیت نمیمانن بکنن یا کار نمیتن، حداقل در یک بخش های مدیریت ما باید فعالیت بکنیم، کار بکنیم. بله. در بسیاری از خانواده فرشته جان ناناور خانه یک دختر است، پدرش در جنگ شهید شده، برادرش کشته شده، یا هم شوهرش کسایی بودن که فعلا ندارن ناناور. اینمی دختر خانما بودن، اینمی خانما بودن که ناناور خانه هستن، که فعلا خیلی از مشکلات اقتصادی فعلا برخوردار هستن و دست پنجه نرم. بله، انشالله که با تمامش رسیدگی شد. بسیار زیاد تشکر که آمدین به برنامه. بسیار تشکر، یا و نره منه نفرشته جان هستن. دیره منه لتاسو ناچه پختم خبری اکری. لیدین کل تاسو منه شد اخبارانی لیدین که ایلن شنده ماله رو بیام رگریز. لیدونکو بیا مستړي مسته په خیر اخلي خبرونه ته. ما سره په سټوډیو کې یو بل ډیره تکړه میرمن، پیاوړې جلی، او هغه کس چې د میرمنو او په کل کې د بشریت لپاره د افغانانو لپاره ډیر ښه کار کړی، د ماشومانو لپاره مدني فعاله ده، شبنم جانه. شبنم نظری را سره ده. شبنم جانه، ستړي مسته په خیر اخلي خبرونه ته. سلام بر شما و سلام بر همه بیننده های شما. تشکر، چطور هستین؟ روز را چطور سواری کردین شبنم جان؟ تشکر، زنده باشین، شما خوب هستین؟ تشکر، قربانتان. شبنم جان، از فعالیت هایتان بر ما بگین که چی فعالیت هایی را در طول چند سال که بودین انجام دادین، و از کل وقت که فعالیت ها را به خاطر بشر، به خاطر مردم آغاز کردین چقدر وقت میشه؟ تقریبا از سال 2015 ما آغاز کردیم کار در افغانستان، و تماما کارهای ما بنیادی بود و تماما سرمایه گذاری ما در سه خانما بود و ما مرکزهای صحی بر خانما جور میکردیم. بسیار خوب، مرکزهای صحی بر خانما جور کردین، دیگه معنای زیر میده که شما بر زنها زمینه کاری را مساعد ساختین. زنها مصروف کار شدن، چقدر زنها بودن، تعدادشان به چقدر میرسید؟ فعلا وضعیت شخ خبر دارین که مصروف چی هستن؟ اصلا هدف ما می بود قبلا هم که ما کار رو شروع کردیم در افغانستان که یک زمینه کار بر خانم ها مساعد کنیم، چرا که زمینه کار را که ما مساعد میکردیم، یعنی خود خانما بر خانما کار میکردن. و تقریبا 4-5 مرکز ما جور کردیم که در مرکز ما 30 نفر 40 نفر خانما را ما کارمند داشتیم امرای خود،
دیگه متاسفانه بگویم که فعلا خبر از هیچ کس نداریم، چرا که خود ما هم تقریبا خانه نشین شدیم، اما بازم بعض فعالیت های خود یعنی در پشت صحنه داریم برای خانم ما و برای اطفال های بی‌بضاعت. بسیار خوب. مشکلات را که شما در وقتان بر زنایی که داشتن رسیدگی برش صورت می گرفت، عمدترین مشکل که تمام زنا یا اکثر زنا با او مواجه بودن چی بود؟ اتر بود که خب طبعا که مشکلاتی که قبلا هم خانم ها در افغانستان داشتن، مشکلات اقتصادی بود، مشکلات یعنی زمینی کار برشان مساعد نبود. ما خوشبختانه ما میتونستیم که قبلا همی زمین ها رو مساعد کنیم برای خانم ها که بسیار خوب. از این بر ما بگین شبنم جان، وقت شما گفتین مراکز صحی را جور کرده بودین بر خانم ها، محدود تنها در کابل بود یعنی در ولایات هم بر خانم ها زمین را مساعد ساخته بودین؟ ما کار در کابل شروع کردیم، اما تشویق مردم بسیار زیاد بود، ما را زیاد تشویق کردن که ما پلان داشتیم که در ولایت ها کار خود شروع کنیم که متاسفانه دیگه امی کار گپاویا رو فعلا بند کردیم. شیرحمد څومره ډیر میرمن نه دی کنه، مثلا چې دوی پخوا فعالیت درلوده خو اوس په دغه څلور پنځه میاشتې کې دوی خپل فعالیت یعنې له لاسه ورکړی، نسي کولی، په کورونو کې ناست دي. اقتصاد ته یې ډېره زیاته ضربه وارده کړې د افغانستان، لکه څنګه تاسو وینئ چې څومره ډېر دغه سوي دي. مرستې له همدې خاطره بندې دي ځکه مېرمنو ته دوی نړیوال ټولنه وایي چې مېرمنو ته دوی حق نه ورکول کېږي په ټولنه کې. ډېره ښه ده که دې برخې ته رسیدګي وسي، اکثر ډېر ستونزې له مخې نه لرې کېږي. بلکل فرشته جانې، داسې دی ځکه چې څرنګه زمونږ خور ویلې، داسې دی چې همیشه وخت کاربر چې دی نارینه وو دپاره او ښځینه وو دپاره ډېر اړینه دی او په کار دی چې ټول په کار شي، او څنګ کې څرنګه چې دوی ویلې زمونږ هغه کوم کارونه چې وو د بیرونه دوی ته مرستې راتللې، دوی ته بیا زمونږ هېوادوالو سره بېوزله خلکو سره چې هغه کار یې کوله، لکه زمونږ نور ځوانان دي هغه کونډو ښځو ته چې هغو د بېچارهګان نه شي کولی کار وکړي، هغو دپاره خیاطي زمینه مسایدوله، سل نفر دپاره، دوه سوه نفر دپاره چې هغه شخص ته هم یو څه راتلل، او څنګ کې یو مېرمن کولی شي چې خپل کور دپاره یو مړی الاله نفقه وګټي، او څنګ خیاطي هم زده کوله، که نه لومړی هغو ته به زده کول، کله چې بیا زده شو بیا به هغو ته معاش ټاکل کېږي. لکه بېګای او دغسې وبښئ، دغه څه وکړه نه شي، ما د خبرونو کې یو مېرمنې دېرش نورو مېرمنو ته د کار زمینه مسیه کړې، خیاطي مثلاً هغوی خیاطي کوله، بیا دوی دغه به کوو همغه خیاطي له طریقه دوی کولی شي خپلې کورنۍ ته حلاله نفقه پیدا کړي، خپل ماشومان وساتي. یعنې دا یو ډېر ښه مصروفیت و دغو مېرمنو لپاره، لکه څنګه چې مخکې موږ ځان سره مېلمنه درلوده، هغې ویل چې زه په خپله همداسې ګڼ شمېر نورې مېرمنې په افسردګي باندې بېخي اخته سوي دي. نو مصروفیت یو ښه والی بل دغه ده، که نه چې رحمت د مېرمنو لپاره دوی ناروغۍ نه ساتي، مثلا ډپرېشن ورته پیدا کېږي دی نه. همداسې ډېر ښه دی هغه خبر چې د شپې خپور شو، لکه تا چې ویلې تقریبا دیش که پنځه ویشت مېرمنې په خیاطۍ باندې بوختې وې، او هغه ویلې چې څوک چې سرپرستی کوي که متوجه شوی که کاروبار ښه شي، نور هم هغه مېرمنې چې خیاطۍ زده لري دلته به راځي کار به کوي. نو ای تو کدام چیز د نظر دارین آینده و خیر کس شما را حمایه کنه بر از خانما، مثل که خیاطی جور کردن بسیاری خانما و در پالیش بسیاری ها رو ببینید گلدوزی میکنن، در بخش مثلا لباس بسیار بخشا دارن، یکم تا لباس های افغانی و گند افغانی که میگن جور میکنن، زمینه کار برای خانما فراهم میسازه، اینطور هم چیز در نظر دارید؟ تشکر. اعتراض که قسم که شما گفتین، فعلا اقتصاد مردم بسیار ضعیف شده، چرا که ما قبلا از سرمایه شخصی خود سرمایه گذاری میکردیم در سه خانما، اما حال متاسفانه چرا که اقتصاد ضعیف شده، مشکل است که ما از اقتصاد یعنی از سرمایه شخصی خود ما کار کنیم برای خانما، اما مسئله حیاتی خب مسئله حیاتی چیزی است که بسیار زیاد شده دیگه. فکر نکنم که اگر ما کنم پروژه به خاطر حیاتی گپا یا داشته باشیم، یعنی کار ما بتانیم به خوبی پیش بره، اما در دیگه عرصه های بنیادی اگر دولت همراه ما همکاری کنه، چرا که ما میفهمیم که فعلا هم بسیاری کمک ها آمده رئیس در افغانستان برای خانما، برای اطفال های بی‌بضاعت، برای خانم هایی که سرپرست ندارن یا ای که بیوه هستن، اما متاسفانه که حق به اقدار نمیرسد افغانستان.
چرا که ما رسما نمی کارا رو در افغانستان میکنیم، اگر حمایت شویم شاید بتونیم که از دیگر طریق از دیگر سوا بر خانما یا بر اطفال در کل کسایی که بر کمک نیاز دارن ما با اونا کمک کنیم. از این بر ما بگید جواب مخدید خبری که ای کنه اقتصاد کل گیز شده، اقتصاد بم زیر شده، وقت کباب پخته میکنه بالا دیگه. خدا کنه که ترکاری خوش ما به یعنی دیگه ما اساساً به طرف شما ترکاری زیادتر رو ما در برنامه پخته میکنیم. و شیر احمد علی دین تو دغه کو یا دغه نه دغه می گوشت کرا ترکاری ترجمه میتم. ترکاری خوب است. بله ترکاری خوب است، مفید است و بسیار دوستای با حال کوش میکنه زیادتر از انواع غذایی که از ترکاری ترکیب میشه آماده میشه زیادتر جور میکنن نوشیدن میکنن. و امروز دیگه ما بورانی بانجان جور کردیم. البته در خانه که جور میکنن یک کمی که مترستهش تفاوت داره، بسیار کم. دیگه خودتون آشپزی میکنید در خانه؟ آشپزی خود طبعاً دیگه خانم که باز آشپزی نکرد در خانه نمیشنه. چی را خوب پخته کرده میده؟ من هر رقم غذایی که بگوین، غذای افغانی، غذای ازبکی، چرا که ما بسیار مدت در ازبکستان زندگی کردیم، دیگه هر رقم غذا را که بگوین. امی بورانی را شما چه رقم پخته میکنین شیر احمد خالی؟ ازبکی گفت قابل پلو است، خوب نه آقا خو وایر شای که پخواله ایسم کنه مال در بورانی شیر احمد پدی رقم پخ کردی تا سی چه رقم پخوای؟ خو یعنی میخواین که ما براتون بگیم که چه قسم آماده میشه؟ ویش دیگه حالا همه گرد کلش تشریه کنم بعد ما خفایم نمید کلزید پروڈیسر وی ویداد خراب کردی پروڈیسر برنامه کس نید بله هر روز زنگ میزنه کباب پخته کن هر روز کباب کس نمیخوره یک بس ترکاری بخو و ترکاری ریش خوش نداره حتما پروڈیسر تان گوشت خور است همون ترسه بسیار گوشت خور است که به من خاطر ما تأکید میکنم برش که ترکاری بخو گپ نمیگیره از یک ذره بگیرین بخورین یا پسان میخورین بسیاری میمان های ما هست وقتی که در برنامه میم بخوری باز بگه خیر سال باشه بس پسان البته که دختر خانم هات منم تو میگنه خوردن چیز همه کنردیش دختر خانم ها را کم نبیاری خلوشانو نمتره یک ذره چرا که وقتی که میفیشن گپویو میکنن نی باز نان خوردن یک ذره مشکل از بایی خاطر خب بیا بیا خواه خود میلمانو دکنه مثلا که اخبارونه که خوری عدتی روز اخبارون نخوری تو باید خوشحال هستی زکی که دیسی که اون روز دیگه خراب کرده یه غوی در توی خراب کرده دیده بیا توان که خیلی سیده خیلی زلاله من شیرم جان در نوشی جان کده باز دباره مزه شم برتان میگم که شیرم شبنم جان پایام اتانه مشنوی خب پایام ما کدام پایام خاص ندارم فقط هم که میخوایم بگویم که اگر دولت تنها ما را نه تماما خانمایی که در افغانستان کار میکردن یا هدف کار دارن از طرف دولت حمایت شوند دیگه یعنی یک سرگک برای خانما یا آزادی داخل چوکات داده شود که بتانن دختر خانما برایند بیرون و هر دختر خانم سر کار سر وظیفه و یا خود بدن. بله دیگه امی فامیلایی که غریب هستند، فامیلایی که بی‌بضاعت هستند، اونا را کمک کنند، دستشان را بگیرند. چرا که فعلا افغانستان در بسیار یک شرایط وضعیت خراب قرار داره. بله. شبنم جان بسیار تشکر کامادین به برنامه ما. تشکر فرشته جان، تشکر از اینکه وقت دادین در برنامه تا. لیدون کل تاسو مره نکم چه دخبرانی لیدون که لم شاندمال رو بیام را گرزو. لیدون که ویان سلیم مسای پخیر اغلی خبروانه تا منن لادی چه دلوار مکم لیدون که ستودیو که تانایم شیر احمد هم نست ده شیر احمد هم ها تا خونه کاری ده زده شترگی ده کم زور شیوی ده کنه کنه؟ ده لکسی ده بانجان دیر ترخه و چونگ سترگی ده بزن فکر ده بانجان خونه پیگم کم دم دی پی ویلای و که چرا کم شیر سنگ و خونده خوا دیر مزدار و واقعا خیلی تیر کلی نه رکتی ها وای نه دوستان دست وای چه پخبروانه که خطول وای خونده ورد خونده ورد رکتی ها وای اوراز وسته خواله چو خروزو کل چه ما بیرون بینی کنم بیزار تو میخواید اوراز ملمه شه یا کور دراشه دل ترازه نه شیر احمد دستم کل نکل که ما خوړو کې خوند نه یا چی پکې کم او زیاتې بیا وایم درته برنامه کې وایم ځکه چې بیا اصلاح شي کنه او کنه دا خو د طبعا هر څوک تېروتنه کوي انسان له اشتباهاتو خالي نه ده خو خواړه دې څنن تیار کړي شیر احمد واقعا ډېر خوندور دي تاسو کولی شئ خپل کورنه کې تیار کړئ کوم شیر احمد په شان تیار کړه خامخا مزدار راځي او که چېرې تاسو خپل پکې کومه تېروتنه وکړه بیا د شیر احمد ګناه نه ده بالکل زه به یو لږ ځله دې قاب کې جوړ کما بیا وروسته دغه نه د خیر سره لیدونکو ته به وایي چې دغه د خواړه تیار شو تاسو هم کولی شئ
په کور کې دا تیار کی او تین اخواند واخلې. اها البته یو لږ زره تازین به کوڅنګه سید به خېخه ده دغه رومیان چې دی په اخر کې یو دنه رومي ماغست د الخه کړه مده نری نری باید واړه شي ځکه د خوند لپاره ډیر خدای همیشه وخت تاسو تور بنجان آماده کوي کم غوړوي کې هم کول شي تاسو دا آماده کې ځین کسان دي کله کله چې خوړه تیارې بورنی بنجان زیاتره په غوړ لیدل کیږي ځین کسان دي وي غوړ نه پریز یا نوخري بیا که خوند نور کوي نو تاسو وګورئ دې کیس غوړ لیدل کیږي نه ډیر کم نه پدې کې غوړ نسته ډیر کم شیر احمد غوړ مش په کې کم استعمالي په غوړ کې مزه کومه مدلې پکې ته غوونو کې غوړی ډیر نه چې دا ډیره ښه درښتیا مې دوی دونه وکړه ډیره کسان دي چې وي مثلا پریزی لغړونه یاده چې دوی نه غوړ لري نو د غوړ لپاره بیا خنه ده 10 خوړ کولای شي تاسو خپل کورونه کې تیار کړئ مشر احمد راس دل ته کنه خوړ د مزدار تیار کړی دي چې هغه دا یو مسله باندې خبرې کوم زه ته دغه چکه مې زیاته کړه بیا به د خیر سره زراشم چې زما کار خلاص نشي زنه راځم ګوره دومره یعنی ته مسولیت پذیره یې وو وو خواړه جوړول کې نه ماته خو معلوم یې چې موږ سوځول کېږي ډیره مننه نو خوشاله شي به ولرای راځي چې اکسونه وګورو بالکل اکسونه دي ته وادوالو را لیکلې دي دا ډیر خاصه انزور دا ډیر خاصه زایده لدی معلومیږي چې کلای دا کله دا غنم خاسته شنه شوې دي خدای دې همداسې ورخ وریال دا هم بل خاستان زور پاکه هوا او سرسبز زمکه بالکل ورخ دې همداسې د عمل لري د خیر زړه د خیر ورخ دې د بزګرانو زمګه د وطنوالو واو څومره خاسته منطقه ده زاید او ټول غنم دې فرشته ځانې د سکاري چې غنم دې نو زه وخوای مغنم دې شاید نور بوتي موسی زکه چې واړو واړو دې ټول غنم وغوښتل او کړي دا بل خاسته سیمه د زایده او حکومت یو ګورو خایته ک کابل کې هوا لکسنه پاکه د خپل دې تصویرونو کې تاسو نه چې په ولایتو کې هوا ډیره پاکه او خاسته ده بله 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 او اجګه غروب باندې یو لږ زره چوک کې واره واره پراته ډیره خاسته هم ډیر ښه دا هم د زینې کې شکر شه رحمت عمر خان کې ولا چې رښتیا هم ډیر ښه خوان کې خو نن سبا ک مونږ تاسو ګورو یا څوره زمخ کې وریا وشوله اوا ډیره پاکه وا بیا یو ورځ بعد برته لګزره د کابر اوا هم ککړی کی زکه چې ماشالله نفوس زیات ده او دا څومره ښه ستاند د شیر احمد بالکل دا هم ډیر ښه ستاند خو دی خوته غنم دی او دی خوته فکر کوم والده یو یاله ته بیا خوته فکر کوم لاره غونډه ده ډیره خایسته منظره و دا د جګو غرو وطن او دا هم خایسته افغانستان د څومره خایسته منظرې لري خایسته باغونه دي هر ولایت ته کلاړ سو هر سیمې ته لاړ سو زمونږ ته هیواد واقعاً د لیدلو وړ دي کچره لری نه په همدې کابل کې مو سو همدې کابل ته ځینو سیمو ته لاړ سي ډیر خایسته دا چاکول سوالي اها ورتګ ولایت چاکول سوالي دا خوشکای منډي وي او بل ماشوم هم راتینګي ماشوم هم مر سره پهلواني لسی ځان ته رسکره ده ماشومان نه دي کنه دا د واز ماشومان سم پهلوانان دي پهلوانان دا کابل ماشومان چې دي دغه هغه سره ایوانات سره اشنا دي عادت نه دي ډاریږي ورته ډاریږي مل نه چوي وي دغه ما هغه سمندي او غي او هغه خنو یا خبر ده شیر احمد کنه مثلا ماشومان کی خوب داد کلی ماشومان سی دی ډیر خوښ دي دلته پاتې ده فرشتي اها دسته موټر ده دلته ول درولای دا من درولای ملک کوم ورځ می کوم استری لزان سره وخت ته ورته مال ته جوړ کم جاب جای ځکه دی خوري دو نه ده څه ښه ښه کنه جالب بالکل ډیر جالب ښه ښه او دا هم بل تصویر دا فکر کوم د میدان ورته ولایت دا هم خایسته ماشوم د څه یعنی کله چې دوی پښندو مسکاوی نو ډیر زیات خوشاله کو او دا هم انزورن تصویر دا د چاکول سوالی دی د میدان ورته ولایت دا ولې ډیر ګرمه څنګه کابل چرته د چاکول سوالی نه البته خو یخت د کابل ډیر یخ دا خایده په وخت نه لګځي دا په خوانی انزورن دی چې خلکو را لګل دي نو تبه نو خو زمای د څه هوا شنه نه دال د زمکه شنه نه د کنه لکه وسته دلته ښکاری دا انزور نه دی هیوادوال را لګلی دی دوی ټول د کور ودان ډیره مننه تاسو هم کولای شئ مخته راولې ګې انزور نه والته ماشوم څومره خایسته ښکاری چې ولاړه د ګوره شیر احمد بالکل بالکل نه کپ څنګه مخ کې ویل کنه چې ماشومان تن کې ګلان همیشه وخت ډیر علاقه ورخی چې دغه حیوانات سره نږدې ودرېږي خو ځینې یریږي ځینې لمسایي ور سره او دام خایسته انزور ده مهم
ده هم مر مر د فکر کوم چې په ساتینو مازیګر ده او مازیګر د خلک خبره مازیګر په قضا کې ده سرک هم ده هم دا جوړ کې سرک پوښ شي د خیر سره بالکل ان شاء الله په خیر ده هم خیستان زور نه دي تاسو کولای شئ ټولې کورې فکر کوم هغه مکتب یا به مکتب ده مکتب کاری خیستا مکتب جوړ شو د سیمه کې او شکر ده چې مکتب شته په ټول افغانستان کې او دا هم بل انزور د شیر احمد او ګوره دا کلی کلی کې باید جوړ شي تر څو زموږ تاسو حیوانات خایسته وب او خواته کلی وب دې خوخي شیر احمد د سیندونه چې ورسل نه سینه وګوري ای ورسته ویل چې د اسمان نوریزی د بخانه کوردی خو ویجال دی فعلا به څوک پکې نه وي و دا خو مقصد ته سیده چې په خوانه عکس ته خدای مننه تنه کوو چې لګې دي نه ښه ستاسو ډیر شي رحمت ته ګوره ته دا به څومره د څومره کلو مخ کې تصویرې کنه مثلا په دې کې به د کورنۍ خاطرات د کورنۍ یادګارونه به پکې شاید ته به میرمن یا یو یا یو پلار خپل ځواني تیر کړی خپل ماشومتوب تیر کړی کله چې ورته وخت ښه کورو دا یا وخت به ډیر ښه کورو ستاسو خبره وخت ښه کورو به په خوا چې ول دغه موري ډیره وهل کېدلې کله کور کې موري ډیر وهل کې دی و سم ځینې سیمه کې کلا څلور خواته دیوال د موري نه استفاده کوي ځکه وایغه ډیر ښه مضبوطه راځي او ځینې کسان بیا کلا ډیر ښه بلد هم وي د خټه خښتولو کې وایخه باید پخه کې تر څو باران ونه شړی کنه چې ډیر پخه شي هغه بیا ډیر ښه اغم لري باران مقابل کې مقاومت لري زمه کې مقابل کې بیا ځان ښه کلک نسی خو یو شی دی چې څو وخت مخ کې زمونګه متاسفانه یو ولایت کې زلزله شوی و او الته د موري کوټې زخت زیات وي څنګه چې ما ولیدل کې دغه دیوالونه د موري چوټ د سي درست نه جوړ شوی کني هغه نه وجاړیدل نه د هر چیز انت یو طریقه لري سیستم لري باید قوي جوړ شي مضبوط جوړ شي تر څو دغه ا د سو کې چې مونږ تاسو همیشه د سي د سو سره مخامخ کیګو ځکه زلزلہ خو چاته ګوري نه هر کله کیږي زونګه اولادونه او خپل باید خوندې پات شو دا غوښته خبر وکړ شه ما د وزل تمام په وخت کې دا مسله راځي تاسو وخت کې مي وبو لیدې کنه ډېرې کسان دي چې وینم په ولایتو کې اکثر ډېر داس کوي د ځینو کې کورونه جوړي چې دوی خپ دې پوي کی یعنی څو څو زله مخ کې لغنه مال ته هغه راغلی دا سلا راغلی دا خو دې بیا هم هغه ته کورونه جوړي فقط دې لپاره وایي صبر کچیا دا جای لګنيز دي دا ډېر خزای دی دا چې موږ ته می سره قم د خو بیا بشل رقم دلایل لري کنه ورته خو بل ورځ یو څو مو د ورستو چې ګوري چې بیا نه کورسته ده سلاو چې راسي ټولې شړولای کنه شي خراب سي نه مسائل تلک پام کوي د خپل ځان د خپل کورنۍ لپاره مننه لدی چې د لمر مقام لیدون کی وي د خبرونه چې درته مړاندې کړه تر بیا چې تاسو خدمت ته حاضرې ګو تاسو ټول پلو بخون کې خدای سپارو هر چیرته چې خوشاله سوکاله شون علامل خشبه